هغه څه چې دلته ترسره کیږي کېدای سي د فلم او ټلویزیون په صنعت کې انقلاب راولي. د زاربروکن د پوهنتون د کمپیوټري علومو عالمان د کمرو کاملا نوی سیستم امتحانوي. په دغه ازموینې سره هغوی غواړي وپوهیږي چې آیا دغه کمره کولی سي په یوه نوري ساحه کې رنګ، شکل او د شانو فاصله انځور کړي او څنګه. په کلاسیکه عکاسي کې په یوې صحنې کې هره نقطه د فلم او یا هم سنسور پر یوې نقطې باندې کاږل کیږي، خو د نوري ساحې په عکاسي کې پر یوې نقطې باندې لویدونکې هر شعاع نقش لري، یعنی د یوې نقطې انځور له څو اړخونو اخیستل کیږي. له همدې کبله ورته نوري ساحه وایي، ځکه پکې نوري اشعې سنجول کیږي. په فزیک کې په دې اړه وختي لا توضیحات موجود دي، خو تر اوسه پر یوازې په عکس اخیستلو کې کار ورڅخه اخیستل کېدی. د نوري ساحې عکس اخیستل دا ممکنه کوي چې تر اخیستلو وروسته هم روښانه ساتي د عکس پر هرې برخې باندې حرکت ورکولی سي. موږ په ویډیو کې د نوري ساحې د ثبتولو هڅه کوو، بیا نو کولی شئ د ساحې عمق او فوکس وروسته بدل کړئ. د دید زاویه او د کمرې موقعیت هم وروسته مشخصیدای شي. نور ورته شیان چې په ثبت شوي انځور کې مو نه وو په دې تخنیک تر ثبت وروسته ممکنیږي. د 4 کمرو څخه جوړ دغه سیستم 4 چنده تصویري اطلاعات لیږي. په دغه سیستم سره نو باید په هر ثانیه کې 12 ګیګا بایته ثبت سي. سړی یوازې په دې ډول سره کولی سي نه یوازې د تصویر د هرې نقطې موقعیت محاسبه کړي، بلکې هغه سمتونه چې د نور شعاع یې د هرې نقطې څخه منعکس کوي هم. دا کار یوازې د کمپیوټري او معلوماتي تکنالوژي په لابراتوار کې ممکن دی. د لودویګسبورګ د انیمیشن په انسټیټیوټ کې د نوري ساحې د فلمبردارۍ لپاره د امکان تر حده پورې په واقعي شرایطو کې تیاری نیول کیږي. په سټوډیو کې باید یوه ویلنسل غږونکې فلمبرداري سي. In der Produktion mit der Cellistin geht es eben د ویلنسل د غږونکې په فلمبردارۍ کې اصلي هدف د فوکس بدلول دي، خو دا کار داسې کوو چې په اصل کې له اوسنیو لینزونو سره شونی نه وي. دا په حقیقت کې د خپل ډول د ابتکار لومړی بیلګه ده. په اروپا کې د لومړنۍ نوري ساحې د فلمبردارۍ لپاره چمتووالی، د کمرو سیستم او نوري منابع عیاري سوي دي. ډېر کیبلونه هم سره وصل سوي دي. د ویلنسل غږونکي لپاره سټیج هم آماده کیږي. د کمپیوټر او د انیمیشن متخصصین غواړي د نوري ساحې د کمرې په واسطه د ویلنسل غږونکي د فلم اخیستلو له لارې معلومه کړي چې آیا په دې تخنیک سره د فلمبردارۍ او د ډیرو معلوماتو انتقال ممکن دی. موږ وتوانیدو چې په 64 کمرو 64 یو څه متفاوت لید ترلاسه کړو چې کېدای شي د رنګ او په هرې نقطې کې د له مخکې موجود نور په سنجش کې ترې استفاده وشي. دا بیا وروسته ډېره ګټه لري، ځکه په دې صورت کې کېدای شي تر فلمبردارۍ وروسته هم بدلون رامنځته شي. عکسونه ښکاره کوي چې د نوري ساحې فلمبرداري بریالۍ وه، ځکه اوس ممکنه ده چې تر فلمبردارۍ وروسته د مثال په ډول د ویلنسل غږونکي یو 3 بعدي تصویر جوړ سي. څنګه چې په دغه طریقې سره د نور اندازه عکاسي کیږي او په سټوډیو کې هر طرف او پر هر نقطه باندې خپریږي، نو کېدلی سي دقیق وسنجوو چې کومه نقطه د سټوډیو په کوم ځای کې قرار لري.